په کوارډینیټ فارموله باندې موږ یو پارت کړو بل ویډیو کې چې موږ په کوارډینیټ فارموله استعمال څنګه کوو او د کوارډینیټ فارموله استعمال هم وکړو او ما تاسو ته ویلو چې کله یو کوېسچن داسې راکړی وي چې هغه سټانډرډ فارم کې نه وي نو پهله به زموږ سټپ دا چې موږ هغه سټانډرډ فارم ته کنورټ کړو نن چې کوم کوېسچن موږ ته راکړی دی او موږ ته وایي دا تاسو سالو کوي په کوارډینیټ فارموله باندې موږ به دا کوېسچن په کوارډینیټ فارموله سالو کوو او شرط په هماغه پهله چې پهله به دا موږ سټانډرډ فارم ته اړو چې کوم د کوارډینیټ اکویشن کوم سټانډرډ فارم دی هغه ته اړو او هغه ته اړو نه بعد به بیا سټانډرډ فارم سره کمپیر کوو نو سټانډرډ فارم موږ ته یاد دی کنه سټانډرډ فارم موږ سره دا وګڼه یعنی ax square plus bx plus c equal to 0 دی فارم ته چې کله کوم غواړو نو هغه نه پس پیو موږ فارمولا اپلای کولی شو تاسو کوېسچن ته وګورئ کوېسچن راکړی دی د 1.1 د 10th کورس د کوېسچن تھرډ کې دا 6 نمبر پارت دی دی وایي تاسو سال کوي x square by 3 minus x by 12 is equal to 1 by 24 دا موږ ته حل کول دي نو سال مطلب تاسو بار بار زویم د سال مطلب دا دی چې په څه طریقه باندې موږ ته د x ویلیو فایند کول دي خو تاسو ته مو وی چې پیدا کار به زموږ دی چې موږ له سنگل اکویشن راکړی په دې چپټر کې نو پہله به موږ سټانډرډ فارم اف کوارډینیټ اکویشن ته کنورټ کوو نو دا اوس سټانډرډ فارم کې نه دی دي کې دا فریکشن دی دا موږ پہله دا فریکشن ختمو ته او دا به سټانډرډ فارم تاړو د دې ختمو دا طریقه دا چې تاسو یا خو د دې لاندې کوم ډینامینیټرز دي د ډینامینیټر د لاندنی والے هنسو د دې هنسو تاسو LCM والے او د ټول سره ملټیپلای کړئ چونکه د دې LCM 24 راځي هایست پکې ملټیپل دا د 24 د 24 د 12 هم ملټیپل دی او 24 د 3 هم ملټیپل دی دا هایست ملټیپل دی نو موږ واسه کارو کو چې دا سټانډرډ فارم اړول لپاره با موږ د اکویشن سره 24 ملټیپلای کوو ملټیپلای 24 both hand side څه لپاره دې لپاره چې موږ سره د کوارډینیټ اکویشن سټانډرډ فارم راشي دا یو پتا شي چې x square by 3 multiplied by 24 دا ماینس په خپل ځای راشي دلته به راشي x divided by 12 multiplied by 24 دا 1 by 24 په خپل ځای راشي او multiplied by 24 دې پوره کلیئر دی اوس وګورئ دا 3 1s are 3 or 3 8s are 24 شو موږ سره راغلو 8x square 8 او x square multiplied شو دا په 2 کېږي 12 2 دا شو minus 2x او دلته کې 24 سره کټ شو نو 1 پاتې شو اوس هم تاسو د فارم ته وګورئ دا لا فلال سټانډرډ فارم نه دی ځکه سټانډرډ فارم کې موږ سره ax square bx plus c دې کې دا c ولا ټرم رائټ هاند سایډ ته دی دیم لیفت ته واړوي نو بیا موږ سره دې سره کمپیر کوو دا وګورئ دا چې 1 راوړو دا بشي 8x square minus 2x minus 1 equal to 0 دا شو تاسو سره اکویشن نمبر 1 یعنی دا سټانډرډ فارم ته کنورټ شو اوس دا کمپیر کړئ is standard form of quadratic equation هغه څه دی هغه دا دی ax square plus bx plus c equal to 0 دا شو equation number 2 نو پہله چې کوم کوېسچن مونږ کوو نو پہله مونږ هغه quadratic standard form تاړو او بیا د quadratic equation کوم standard form دی هغه سره کمپیر کوو د څه لپاره چې موږ سره د a او b او c قیمت راشي چې موږ فارموله کې په اسانه پټ کوو اوس دلته وګورئ د دې دا دوه موږ کمپلیټ کوم چې comparing equation 1 and equation 2 we get موږ له بسره راشي موږ ته راشي چې a برابر شي ax square نو 8x square دا a چې کوم دی دا برابر دی د 8 بیا b چې کوم دی هغه برابر شي دا b چې کوم دی دا برابر دی د -2 اور c چې کوم دی هغه برابر دی
the -1 نو موږ سره د A قیمت هم راغلو د B هم راغلو او د C قیمت موږ سره هم راغلو اوس په داسې کار وکړو چې اوس په فارموله موږ اپلای کوو ته به کوو دلته به لیکو according to quadratic formula یعنی د quadratic formula مطابق څه x کم دی دا برابر دی د -b plus minus b square minus 4ac divided by 2a یعنی موږ سره دا فارموله ده او دی فارمولې مطابق موږ د x قیمت اله معلومول شو چې موږ سره b وي m وي او c وي موږ دلته کې دا کمپیریزن چې کوم کولو د دې اکویشن د ګیون اکویشن د سټانډرډ فارم سره دی او سره همو دې مقصد د لپاره کولو چې موږ سره د a b او c قیمت راشي نو موږ سره وړي a b c قیمت رالو ته پوښتنه کوي putting value یعنی دا کوم قیمتونه جرال دا په دې فارموله کې ولګوي putting values دا شو x is equal to minus د فارموله مطابق دا ماینس په خپل ځای راغلی او د b قیمت چې کوم دی هغه موږ سره څه دی د b قیمت ته -2 صحیح ده بیا وګورئ بیا موږ سره راغلو دا فارموله کې دی پلس ماینس وګورئ پلس ماینس او دا سکوير روټ شو دلته کې b سکوير دی دا شو b سکوير د b سکوير قیمت څه دی د -2 سکوير او -4a او c a څه شي 4a a وګورئ a موږ سره دی 8 او c چې کوم دی c هغه موږ سره څه دی -1 صحیح شو divided by 2 او a قیمت څه دی موږ سره د a قیمت دی 8 دې پوره کلیر دی اوس وګورئ دا مزید موږ څه کولی شو چې x چې کوم دی دا ماینس اور ماینس ملټیپلای شو نو +2 دی راغلو और प्लस माइनस دینه چې کوم دی موږ سره رالو دا 4 2 سکوير دی دا 4 شو او ماینس چونکی دا دواړه ماینس په بل سره ملټیپلایډ شي دا پلس شي دا براشي 4 8 32 او ډیوایډډ بای 2 8 16 دې پوره کلیر دی اوس وګورئ اوس مزید وګورئ دا x کوم دی دا برابر شو د 2 پلس ماینس دین راغلو 36 divided by 16 36 divided by 16 اوس وګورئ دم چې یو سټپ بل کو مزید د بشي 2 plus minus 6 ځکه چې د 36 برابر دی د 6 سکوير او دا سکوير د سره کټ شو نو راوښیم سره 6 36 کې روټ موږ د 6 واښو او ډیوایډ بای 6 اوس مزید وګورئ دا x موږ داسې لیکلی شو چې x is equal to 2 plus 6 divide by 16 और x is equal to 2 minus 6 divide by 16 کله چې دلته کې موږ دا ولیکو چې 2x plus 6 divide by 16 او x is equal to 2 minus 6 divide دا دلته کې دا دی وجه نه لیکو چې 2 plus minus 6 دی دا 2 په بدل plus 6 والو divide by 16 بکو او دې 2 سره بدل minus والو او divide by 16 بکو دې پوره کلیر دی دا ته خو سیټ صفه کوم دا کوېسچن لیک پوره هم سهل شي ها اوس وګورئ x کوم دی x الته وګورئ 2 plus 6 نه راغلو سره 8 او divide by 16 او د بل سایډ ته وګورئ x 2 minus 6 راغلو سره so minus 4 دا موږ سره شو -4 divide by 16 نو یو موږ سره 2 plus 6 نه 8 رالو او بل 2 minus 6 نه -4 رالو دا چې مزید موږ کو دا ډیوایډ کو دا 8 1 او 8 2
نو 1/2 د x یو قیمت رالو او دا شان دا 4 اور 4 دا رالو -1/4 سوري دلته موږ سره x قیمت پر راشي -1/4 دا چې موږ ولیکو نو x موږ سره دوه قیمت رالل یو د موږ سره 1/2 او بل رالو -1/4 یعنی سولوشن سیټ د دې کوېسچن چې کوم دی هغه دی 1/2 -1/4 دا تاسو کوېسچن شو امید دي چې اوس په تاسو کوادریټک فارمولا زده کړئ چې موږ به یو کوېسچن په کوادریټک فارمولا باندې څنګه حل کوو نو فرست سټپ تاسو مې ویلو چې موږ سره کوېسچن څنګه وي خو زموږ کار بدای چې موږ به دا ایکویشن سټانډرډ فارم تاړو او هغه نه پس په دا کوېسچن سال کوو دا موږ 1.1 کې درې میتھډ او هغه درې وړه میتھډ موږ زده کړل چاته څه مشکلات دي نو بیا به ماته وایي او که تاسو د نور ویډیوز کتو لپاره دا کوم چې باقي چپټرز دي دا ورسره تاسو جوړوم نو تاسو دا ویډیو چې کوم دی په کې پی اکیډمي باندې ګورئ دا کې پی اکیډمي زموږ د چینل نوم دی تاسو دا سبسکرایب کړئ او تاسو ته به د 9 10 کمپلیټ د میث ویډیو او چې څومره ټایم ملاويږي نو ورسره بیا تاسو ته د فزکس هم پیش کوم نو دغه ویډیو نه تاسو ان شاء الله چې پوره میث زده کړئ او تاسو ته د مین مقصد دا دی چې کوم ماشومان ټیوشن نشي کولی او هغه نه اکیډمي لري دي سپیشلی فیمیل سټوډنټ ګرل سټوډنټ چې کوم دي چې کوم موږ سره په سکولونو کې دي یا الته کې د میث ټیچر نشته دی یا سټوډنټ ډیر زیات ډیسټنس سیوا دی نو ټول ته ټیچ کیږي صحیح طریقې سره نه ځکه چې دې کال موږ کتل د 9th کورس والا د 9th کوم چې سټوډنټس دي دا غي almost 90% سټوډنټ میث فیل دي د چینل صرف مین مقصد دا دی چې ته په کور کې ټیوشن ملو شي او موږ کوشش کوو چې دې ویډیو سره تاسو ته پوره د 9 10 میث کور کړو دا درې میتھډ کمپلیټ شول سبا بیا موږ 1.2 شروع کوو